السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في محكم كتابه اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. صاحب صدر گرامی قدر لائق صد احترام علماء کرام معزز حاضرین و سامعین دادا اللہ کریم کرم دے و منن دا چنن منگلے دا توفیق عطا کر چمنگ دا کائے نامدار محبوب کردگار شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مقام مبارک دا ذکر سعادت حاصلول دا پارا دلتا جمعی اللہ کریم ارشاد فرمائی اليوم اکملت لکم دینکم نن روز میں تاسے دا پارا ستاسے دا دین مکمل کھا اللہ پاک آیت نازلی پا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بانے او لگ سوچو کئی درب کریم ددگا آیت دا نزول اسلوب بانے آیت نازلی پا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بانے او خطاب فرمائی امت دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اليوم اکملت لکم دینکم چنن روز میں تا سے دا پارا ستا سے دا دین مکمل کا اس دے اسلوب کے دے ربینا پرتدا دین دا معلومی گی چھ دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم صرف پا اللہ کریم بانے گران ندے امت دا آقا ہم پا رب کریم بانے گران زکا چھ سڑے چخپل کشر تا دخپل سا انعام ذکر کئی نخپل امینہ ور باندے ثابتولو دا پاروائی چی تا دا پار میں دا اکڑل پلار ہم بچی توائی چی تا دا پار میں دا اکڑل مور ہم بچی توائی چی تا دا پار میں دا اکڑل امولا سیب ہم چی دے آگا کوروادان توائی چی تا دا پار میں دا سی اکڑل دا چی دا دخپل امین اظہار دی دا دخپل امین ثبوت ورکول دی نو رب سے ارشاد فرمائی اليوم اکملت لکم دینکم نن رز میں تا سے دا پارستا سے دین مکمل کم لگ سو چکا دین دا چارے
دا الله دی او نسبت چا سره ورکه الله ہے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم امت سر چتا سے دا پارا ستا سے دین میں مکمل کا نو دا دا تکمیل دا دین خوشخبری او زیر دے چ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا او امت دا پارا دا آغا اعلان پا دا گا آئے کریمہ کی گی خود دیکھو چی کلا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا دا گا آیت مبارک بانے تلفظ کئی او تلاوت دا گا آیت کئی حضرات صحابہ کرام چی دے آغا خوشحالی کئی چھ ڈیر دا اللہ کرم دے ڈیر دا اللہ منن دا ڈیر دا اللہ احسان دے نن دین مکمل شا مجلس کے یو کس جاڑی مجلس کے یو کس جاڑی چھ اکتے شو چھ دا سوک دے نو اگر نہ باز رسول دے اچ دا سفر و حضر مر گرے دے اچ دا غار و مزار مر گرے دے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جاڑی تپوس کریشا چنیک بخت دا خود خوشحالی خبر دا نن رز مونگ دا پارا زمونگ رب زمونگ دین مکمل کا و توائی چی دا دا خوشحالی خبر دا خودے کے یو اطلاع ور کول دی یو خبر ور کول دی چی دا فراق و خراغ دا جدائی وقت راغ اللہ پاک چی دا دین دا چاپ ذریعہ بانے مونگ لرا عطا کرے او دا دین چی دا چاپ ذریعہ بانے مونگ تا رسید دلے دا آغا کار پورا شو چھے کار پورا شان دا دا مطلب دا دے چھے اس دا آغے نا دا جدائیو دا فراق و خراغے دیکھے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دا جہان فانی نا دا تشریف اوڑو خبر دے اليوم اکملت لکم دینکم نن رزم تا سے دا پارا ستا سے دا دین مکمل کا اللہ کریم انبیاء و رسول چکم سلسلہ دا اعتبار دا بعثت سر شروع کرے دا دا آدم علیہ السلام نا او انتہا تکمیل او اتمام کرے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس بانی سفرمائی واتممت علیکم نعمتی کتا ضرور ودا سی کشی گئی نبی امان خبرنی چی خار کے خلا گڑ بڑ پختانہ دی نکلو کے دیہاتو کے خوکلک پختانہ ہی کن دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ولادت باسعادت پا دور کے چھ اشراف و بخپل بچی رضاعت تا پارا دا پیس کلو پا مودہ کے بانڈو تسلہ لے گل چھ خپل روایات خپل تقالید خپل جبا خالص ہے ازدکی ملما ناستی و قربتی زندہ دا کمزے پختو دا آپ ہو تاسو خوی خراب شوے تاسو تا خلق ہوئی جڈم ہم پختو نی دا خبر یاد لرائی کم خبر دا دین دا اگا پختو دا کم خبر دا دین دا اگا پختو دا او چی کم خبر دا دین خلاف دا اگا اس کرا پختو دا اللہ سے فرمائی وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي او نن رزمی پتا سی باندے خپل دا نعمت نبوت اتمام کا دا نبوت والا کم نعمت دے چپٹولو کی عالی نعمت دے چپٹولو کی عالی نعمت دے
زکه چې نبوت ذریعہ ده ہدایت او مونږ تاسو ته په هر مانځ کې په هر رکعت کې چې کوم شي ډېر ضرورت دی د هغه تعلیم ورکړی شوی چې دا تې غواړی. اهدنا الصراط المستقیم. نو نبی او رسول په ذریعہ باندې الله پاک د دین احکامات خپل دے مخلوق تا امت ترسی. نو چی کلا دا دین احکامات پورشو او رب کریم دا اعلان فرمیلو الیوم اکملتو لکم دینکم, نن ورځ میں تا سے دا پارا ستا سے دا دین چی دے دا مکمل کا پورا میں کا. نو پورے نو پس شیوی ہاں جی یو شے چھ کامل شی اگے نہ پسوی نوی. نو چھ رستو دا دین حکم پاتے نشا ٹول احکامات نازل کلیشو او دا ٹول احکاماتو حکمونا دا چھ دی دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم پا حکم مبارک کے فرماناتو مبارکو کے او پا قرآن مجید کی ذکر دی او عملی نمونے دا آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت مبارک پا صورت کے چھلے اغم موجود دا. نو رب سے فرمائی الیوم اکملت لکم دینکم, ننرز مستا ستاسے دا پارا ستاسے دا دین مکمل کا. نو چی دین مکمل شا بیا بل دا نوے نبی و رسول آجتشتا, بیا دا نوے نبی و رسول آجتشتا نا, زکا چی دین مکمل شا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ترزوی دے دا جناب عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا عباس رضی اللہ تعالی عنہ پہ دا سے گران دے دا سے مینہ بے ورسر کولا لکا چی سڑے اخپل پلار سر مینہ ام دا آغی پشان مبارک کی داوی لی دی دا ارشاد فرمائی لی دے عم الرجل سن و ابی ہے چی دا دا بندہ دا ترچی دے دا پلار خانگئی دومره به ګران دی چې کله اوسارای بدر کې چدی راغې او قید شو په خپله خوښه نو راغلی قریشو په زور باندې راوستیو. کله چې قید شه اویا کسان قیدیان دی یو خیمه کې آقای نامدار صلی الله علیه وسلم آرام فرما دی په بله خیمه کې چدی دا اویا قیدیان پراته دی. شپې د یو کرکې آواز راغی. کرکه پیژنې څه ته وایي؟ خالی چگے تا نوائی کرکہ ہاگا چگے تا وائی چھے اگا تکلیف سروی دا چگا وہون کے چھے دے دا چگا استون کے چھے دے دا چھے آگا وقت تکلیف کیوی دے تک رکھائی. نو آوازیو پی جاندہ آوازیو پی جاندہ چی دا خوزما دتر دا عباس ابن عبد المطلب آواز دے خادم تے آواز کا لات شو گو رسا چل دے واپس راغی دا صحابی عرض کئی دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا تکلیف سر چگا زکا ہوا لا چی دا لاسونے پا پڑو وانی تڑلی شوی دی نو اگا لگ سخت تڑلی شوی دی کستا سو حکم وی او اجازت وی نو دا پڑی وا لاسونو کی ڈیلکم اوز دل تا گورا عدل دا خان. محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشادو فرمائل ٹولو قیدیانو پڑی خلاص کئی. جناب عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا وجنا ٹولو تا راحت ملاو شو ٹولو تا راحت ملاو شو دا دغا عباس رضی اللہ تعالی عنہ عجب خبر دا چاہتے تا پوسکو تمشری کمحبوب صلی اللہ علیہ وسلم مشر دے تمشری کمحبوب صلی اللہ علیہ وسلم مشر دے عجب جواب ور گئی. ارشاد فرمائی مشر چ دے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے زداغی نوڑان دے پیدا شوئے
ادب ته دی وکتل، احترام ته دی وکتل، د پلار خانګه ده، د پلار په زی باندې دی، سوای وای مشر خو چې دی هغه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، عزت بهکې پیدا شوی او محبوب صلی الله علیه وسلم عجب دعا ورته فرمایلې ده. اکثر علماء د جمعې په خطبه کې وایي داسې دعا ما نه ده اورېدلې او نه مې ده لیدلې. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. کریم خدایا دا عباس بخنو کا، دا سی بخنا چی ظاهر هم بخنی پٹ هم بخنی، دا سی بخنا چی ایتیو گناہ دا اغا بخنی نا اون دانگی تجاوزو نکی. دا تزویلی جناب عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ امام المفسرین دے ارشاد فرمائی کلا چھ دا آیت نازل شا الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، دا دگا آیت دا نزول نپس یو اتیا روزے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا زمک پا سر بانی حیات پاتے شوید دے، پا دگا یو اتیا روزے کے یو حکم رب کریم دا سے ندے نازل کرے چھ اگا کہ دا حرام و دا حلال ذکر بھی. ولی الیوم اکملت لکم دینکم، دین کامل شو، دین کامل شو، دین پورا شو، چه پورا شو نو یو اتیا روز محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لا پا دنیا کے دے تشریف دا دنیا نہ ندے اوڑے، یو حکم رب ندے نازل کرے. ولی دین مکمل شو، چه دین مکمل شو نو بیاد نوی نبی و رسول آجت نشت. واتممت علیکم نعمتی، اور رب فرمائی دی امتا و اتممت علیکم نعمتی، اور نن رزم پتا سبانے خپل نعمت نبوت تمام کا پورا کا. نو دل تمام آگا خبر دا چھ نعمت نبوت تمام شو پورا شو، نو چھ تمام شو پورا شو نو تمام پورے نپس خو بیا بل سا نوی او دا سنن نیلان ندے چی پا دغا رز باندی اللہ کریم کئی. دا دا جمعی و رزوا دا نهم تاریخو دا ذلحجی یعنی دا عرفی و رزوا دا دولسم میاشتا ذلحجی میاشتا دا لسم کال دا حجرت تے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا حالت دا وقوف کے دا عرفات پا میدان کے پا خپل او خباندے قبلہ روی دے دا آیت نازلی گی الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. نو نعمت نبوت چی تمام شا نو دا صرف دا لسم کال دا حجرت والا اعلان ندے، لسم کال دا حجرت والا اعلان ندے، کلا چھے رب کریم دا مخلوق نو پیدا کرے دا دا آغا وقت اعلان دے. لائے آسمانوں نہ دی جوڑ کری، لا ازمکی ندی جوڑی کری، لا پی غرون ندی اخی، لا پی بوٹی چی دی رب کریم پا حکم باندی ندی زرغن شوی، لا دا کائنات حسن دنیاوی چی دے اگا ندی قائم شوی، او رب چی خپل عرش جوڑی نو قلم لر حکم کئی چی دا نور جلی خط سرا زما پا دی عرش باندی اولی کلم مشرک نوالا تر مغرب پوری لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. دا دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا نم مبارک ہم رو نمائی دا، اور دا دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا کار مبارک ہم رو نمائی دا. علماء تشریف فرما دے جینا تبوسو گئی چھ قرآن مجید کے دا نور انبیاء و رسول نامے خو ہم را غلی دی خوچ دا چا نامے سرا پیوست رسول اللہ ٹکے را غلی دے
چرتا یو علو العظم پیغمبر و رسول نم مبارک سرا چه قرآن مجید کے نم ذکر وی دا دا رسول اللہ ٹکے راغلے ندے راغلے کراغلے دے صرف جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نم مبارک سر راغلے زکا زمونگا کابر علماء دیوبن فرمائی چی دا اصل نبوت و رسالت چی دے دا استاس زمونگا آقا دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے او دا نور انبیاء و رسول چی برحق دی آغوی لے چی دا نبوت و رسالت اللہ کریم عطا کرے دے دا دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت و دا رسالت مبارک فرع دا یو دیوا چی سوک بلا کینو اغرلن بیوی نبیا نور ڈیوے چھ بلئی نو دا اغیوین بلئی کھنا او محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس چھ دے اغا سشے دے اغا سراج منیر دے اللہ پاک پا قرآن مجید کی ارشاد فرمائی سشے سراج منیر نو آفتاب نبوت چھ تخلیق کا آفتاب نبوت چھ جوڑ کا اد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس جوڑ کا بیا دا اس ہر نبی و رسول دا بریخنا و دا نور او دا رانا چھ دا نور نبوت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نور نبوت نا اکس لا دا اغا پرتو دے دا اغا جلو دے دا اغا فرع دا نزکا اللہ پاکا خپل عرش مبارک مزین کا خپل نامی سر پیوست نومی دا چار اوڑا دا محمد الرسول اللہ روڑو صلی اللہ علیہ وسلم اے عرص جبریل امیر آگے سوائی سخبو آئی اے عرص جبریل امیر آگے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت کی حاضر شا اور پخپل سلام کا بیا دا اللہ کریم دا جانب نے سلام پیش کا اور بیا دا عرض کئی چھے اللہ فرمائی چھے زمان دا محبوب نا صلی اللہ ٹولو اے ٹول صلی اللہ علیہ وسلم زمان دا محبوب نا تپوت سکا چستا ذکر ما سرنگ بلند کا ستا ذکر ما سرنگ اچت کا ستا ذکر لر ما سنگ چدے اگا بلندی اتاکڑا نمحبوب صلی اللہ علیہ وسلم تپا جواب کی فرمائی اللہ خبردار دے اللہ خبردار دے نبی جبریل امین عرض کئی چی اللہ پاک ارشاد فرمائی چی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تو آیا چی اللہ پاک فرمائی چی ما دا استا ذکر چی بلند کرے دے دا منگو تا سوچی وائی چی ورفعنا لکا ذکرک او پورتا کرے دے منگ تا لرا ذکر استا نو تو آیا چی ما استا ذکر مبارک دا سے بلند کرے دا سے میں والا علو ور کرے دا دا سے میں والا رفعت ور کرے دے دا سے میں والا بلندی و چتوالی ور کرے دا چی چرت با زمان نم وی پیوست بورسر استا نم وی چرت با دا اللہ نم وی پیوست بورسر دا محمد الرسول اللہ نم وی زکا پارش مبارک بانی اولی کل چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ قرآن مجید راوالا کمزے کہ دا اللہ دا اطاعت حکم دے ورسرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اطاعت حکم دے دا علماء کرامو چھ دے خطبات وارا ہر خطبہ کے دا اللہ ذکر سرا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر دے دعاو گورا اللہ ذکر سرا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر دے دا رب دا خپل محبوب ذکر پورتا کرے دے چھ خپل نم سر پہ وزدا کا نم اخیر خلف نبوت خلف نبوت نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر مفتی شہابودین پوپلزے آگا کسان زندہ باد چھے اگر ناس دی تر دعا پوری ٹولوہ کہنے کہ ٹولوہ زی دا سخو پکے روان دی کنا دا منز خوبا منگم کو انشاءاللہ او جمع سے روے کو او امدلتے بے کو
روجہ کے تاسو څه کوئ چې اذان وشي؟ روجہ کې څه کوئ؟ اذان چې شي څه کوئ؟ نو دا وقفه خالی تاسو روجہ کې کوئ شي، بل کام کې نشي کوئ. نو آج میں کہو جی الیوم اکملت لکم دینکم، او گران امت پر رب باندے چھ دے، لگ سوچ کا، لگ فکر کا، اللہ کریم باندے صرف اکمل محبوب چھ دے، اگر گران نہ دے دا محبوب غلامان ہم پہ گران دی، دا معلوم محبوب چھ دے اگر اشاق ہم پہ گران دی، دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ ویون کی ہم پہ گران دی. آقا ارشاد فرمائی، سیر ارشاد فرمائی، وی پا تمام امتونو کے تاسو ما تپ برخ کے رسے دلیے، دا اس دا رب کرم نے، دا دا غی من اللہ مونگ دے جو گنیو چی زان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا برخ کے شامل کو، دا اللہ ویڑیا فضل کڑے دے پا مونگ باندے، ویڑیا کرم کڑے دے مونگ باندے چی مونگ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے گرز ہو لیو. ویڑیا پہ جنی مفتول پہ جنی کن مفت اس دل تم مرگم نہ ملاوی گی خواہ ادھا مفت دور لار اس بخواری ہم کے مزدوری ہم کے خلب ہم توئے ونب ہم ور کے بیا ہم چرے طالب استا مہنتانا نہ ملاوی گی. نو عرض میں کہو چی دادا رب کرم دے چی مونگا اے ویڑیا او پا مفت کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت نے گرزو لیو، دا احسان پا مونگ کھڑے، دا منن پا مونگ بانے کھڑے، دا کرم و فضل پا مونگ بانے کھڑے، دین اوڑان مزید فضل. آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی او پا تمام انبیاء و رسول کے زتا ستا پا برخا کے رسی دلے. نگورا توزہ آسی و گناہگار چہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے گرز ولیو، نو ہم دا چہ پا مونگ مہربانا دے، دا آقا دا وجن مونگ سر مینا لری، او چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مونگو تاسو لرا چہ دے پا برخ کے عطا کرے دے، نو دا ہم دا دے خبر دلیل دے چہ رب مونگ سر مینا لری، لب مونگ سر مینا لری. نو اس دا دور دا سے دور دے چہ در رب پا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بانے ننگ کول پکار دی. سب پکار دی ننگ کول پکار دی. سوڑے خوش ہو روش بخبل ازانم کو خوا. نو عرض میں کو الیوم اکملت لکم دینکم، نن روز میں تاسے دا پارا دین مکمل کستا سے، نو چھ دین مکمل شنوے نبی و رسول تا عجت نشتا، و اتممتو علیکم نعمتی، اور نن روز میں پتا سے بانے خپل نعمت نبوت تمام کھا پورا کھا، نو چھ نعمت نبوت تمام شو پورا شو، دا آقا نامدار محبوب کردگار شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ذات اقدس باندے، نو نعمت نبوت تمام دے بیا نبی رسول تاجت نشتا، چی ہر کل دا دین احکامات پورا شو، او ہر کل چی نعمت دا نبوت پورا شو، نبیا نوے نبی و رسول ورازی نوے دین وروڑی ننا. رب فرمائی ورضیت لکم الاسلام دینا، او نن روز ما رب تاسے دا پارا دین اسلام چھے دے اگا خوا رکھا، دا دا اللہ محبوب دین دے، او دا خبر یاد لرئی چھے سوک دا دین دا تکمیل عقیدہ لری، او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت عقیدہ لری، نو حلب اگا دین اسلام والا وی، او چھے سوک تکمیل دا دین عقیدہ نلری، او سوک دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ختم نبوت والا عقیدہ نلری، نو
نشتا او قادیانیت چه ده آخود بهترامه نامه ده قادیانیت چه ده آخود گستاخه نامه ده قادیانیت چه ده داس بهترامی ده داس گستاخی ده چه رب نوالا تر بنده پوره ایت سوک ندی پریخی ده هر چای چه ده بهترامی کرده ده لکن عوذ بالله نقل کفر کفر نباشد ده اللہ متعلق دعوائی چه اللہ پاک ده ارشاد فرمائی ما ته دعوائی کرده ده ده دروغ جن وائی چه ما ته دعوائی کرده ده چه ما نو جر تخلاسه گئی زخو نیوک ده پاره بلکه ده غلو پشانته بدرسم نو ده ده اللہ پاک ده دا دا غلو سر تشبیح ورکول دا کفر دیو کنده خا خا سوائی دا ذات انبیاء کرام بہترامی و گستاخی وی دا آدم علیہ السلام نوالا تر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورے سمر انبیاء و رسول چی دی دا اللہ پاک زما پا شکل کی لیگلی دی نعوذ باللہ من ذالی دا دا انبیاء و رسول بہترامی دو کنده دا قرآن مجید متعلق وای وی دا قرآن مجید سشه ده خدا اللہ کتاب ده کنا او زمان دا خوری خبری دی کنا دا دا قرآن مجید بہترامی داو کنا دا قرآن مجید بہترامی کولو والا دایر اسلام کے پاتے کی دیشی نا راشا راشا دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا بی بی محترمہ امہات المومنین کے ٹول نڑم بے سیدہ خدیجت القبرہ رضی اللہ تعالی عنہ چھ دا چا تعریف باندے با دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جب مبارک بنستڑی کے دا دا بدبخت چوا دو کو شپے تھی رکھلا سار چرا پاس دو دا کلمے کفری ہوئے چی بیگا مات دا سے پتہ لگے دلے وا دا سے محسوس دا لکا چی زمان کوٹے تا چی دیا گا خدیجت القبرہ رہ گلی خاتون جنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لخت جگر چا دا پارا دا چا استقبال دا پارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما بو را پاس دو چالا بیدا پروٹوکول ورکو چی اخپل نبوت والا صادر دا اگو مبارک نبی کس کن او آو پس مکہ بانی ویڑ کن او دا لور بی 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 پی کن اولا آغا خاتون جنت چی دا چا متعلق آقا ارشاد فرمائی سیدت النساء اہل الجنہ فاطمہ فاطمہ چی دا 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 جنت دا بی بیانو سردار دا آغا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ روز محشر بوی میدان حشر بوی یا پلتبا عامال چی دی آغا تلو لکھی گی بل پلتبا خوشنصیب خلق حوز کوثر کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دست اتھر نہ چلے دا ابو بکر عمر رضی اللہ تعالی عنہما پا ذریعہ بانے چلے آدھا حوز کوثر نبس فیضیاب کی گی بل پلتبا پولیس سرات بانے چلے دا مخلوق بتیری گی آغا چی بیختن نرے دا ردا آغا چلان دے دا جہنم آغا اور بل لے کسو پے اخوائے دا نو جہنم تا پریوزی آغا پورے سرات باندے چی کھلا دا امت تیری گی یقدم یو آواز برازی چاوی لی دی آقا فرمان دے دا آقا فرمان دے زنگ پے ایمان دے ارشاد فرمائی دا اللہ دا جانب نبا دا آواز کی گی دا اعلان کی گی دا منادی کی گی چٹول خرکستر گی و نظر چری دا ٹٹی کئی اس خاتون جنت سیدہ فاطمت الزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ و پورے سرات نتی رہی گی اور دا بدبخت دا لعین چی ہر سوات منگ بدی ردیو اسپک وائیو دا لگا دا دا وای چی ما پا کشف کیولی دو انا یازو باللہ وی ما پا کشف کیولی دو چیزا ما دا سر چلے ادھا خاتون جنت پا پتون بانے پروتے دا ٹول بے احترامی دا دا اللہ بے احترامی دا کتاب اللہ بے احترامی دا انبیاء و رسول بے احترامی دا امہات المومنین بے احترامی دا اہل بیت بے احترامی او خلفائے راشدین متعلق سب بکواس کئی وای علیہ وآلہ وسلم دا ابو بکر عمر سحیثیت لری دیکھو زمان دا بوٹانو دا تسمو کلاو لقابل لری نو قادیانیت ہونڈ دا بہترامے نام دا
مذهب سره د دې تعلق نشته، دا یو سیاسي فتنه ده. نن هم وګورئ، نن هم وګورئ چې د قادیانی په سر باندې لاس ایښودونکي خلک چې دي دا مذهبي نه دي، دا سیاسي دي. نن هم وګورئ د قادیانی ملګرتیا کولو والا خلک چې دي دا مذهبي نه دي، دا سیاسي دي. نن هم وګورئ د قادیانیانو سهولت کار او د ګستاخان رسول سهولت کار چې دی هغه هم مذهبي نه دي، سیاسي خلک دي. مذهب سره هیڅ تعلق نشته. دا قای نام دا صلی اللہ علیہ وسلم نفس سوک چی پا دروغ و بانی دا نبوت دعوی کئی که اگه دا یمن دا صنعا خار چی دے اسو دے انسوی نو هم کذاب و دجال دے که اگه دا سعودی عرب دا نجد دا خاوری دا یماما اگه مسلمه کذابی نو هم کذاب و دجال دے که اگه دا ایران چی دے بہاءاللہوی نو هم کذاب و دجال دے او اگه کو دا ہندوستان دا پنجاب دا قادیان مرزا غلام قادیانی وی نو هم کذاب و کذاب و دجال نے اسو کی حمیتی دے ہم کذاب و دجال نے سو کی حمیتی دے اغام کذاب و دجال دے ادھا پختنو یو مطل لے گا نا دیر دینی مجلس کی ناس یو الفاظ ہو نشنگے لے خود سوائی وی چاگی سر گرزی نصبائی اغبائی چاگی سر گرزی اغبائی اور اسے دے نو قادیانی سر اچھ گرزی آگا تو میں قادیانے ہو نوے آگا سر اچھ گرزی آگا بھئی نور پختانے خب ہوئے سیدہ جی نو عرض دا دے چی داو رزی دا کم ہمی آشتا انگریزی آگست ہاں جی آگست میں آشتا او دا نننے کانفرنس چھ دے دا دا سشی پا تیار ہے کھ دے دا نننے کانفرنس چھ دے دا دا ستمبر میاش چھ دے اگا دا عشرہ ختم نبوت پا تیار ہے کھ دے اگا چھ دے پینزم تاریخ باندے چھ کم لوئے کانفرنس کی گی دلتا خزانہ شگر مل دا آگے تیار ہے دا پارا دے شپگم تاریخ باندے لیاقت باغ پنڈے کی گی دا آگا تیار ہے دا پارا دے اوم تاریخ باندے پخاور کی کسا خانہ ختم نبوت چوک کی گی دا آگا تیار ہے دا پارا دے دا خودل دی دا گا خبرہ چھ قادیانیان دیم ووری او او گوری دا دی سہولتکار وفادار دیم ووری او او گوری چھ دا ٹول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غلامان چھ دی تحفظ دا ختم نبوت دا پارا دا اعلان کئی او تحفظ دا ناموس رسالت دا پارا دا اعلان ہم کئی چھ منگو بیدار ہم یو بیدار ہم یو بیدار ہم یو تیار ہم یو انشاءاللہ پا دا گھٹولو کانفرنس سنو کہ با شرکت کوئی کھنا انشاءاللہ عرض دا دے چندا علماء چندا دا درس و تدریس خدمت کی لگیا دی او دا علماء و دا علماء و مرگری دا دا دعوت و تبلیغ خدمت کی لگیا دی نو دا دی متعلق علامہ نورشاہ کاشمیری رحمت اللہ علیہ رجحات فرمائی چی دعوت و تبلیغ او درس و تدریس دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اقوال مبارک او دا اعمال مبارک خدمت تے یعنی دے خدمت کے چی سوگ لگے دلے دے ادا آقان صلی اللہ علیہ وسلم دا اقوال مبارک یعنی گفت مبارک او اعمال مبارک دا عملون مبارک پا خدمت کے لگیا دے او ارشاد فرمائی چی سوگ تحفظ دا ختم نبوت کے لگیا وی دا خدمت کے لگیا وی دا ذات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت کے لگیا دے نو انشاءاللہ ذات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت دا پارٹول تیاری کنا نو دا سٹیج بان استاسو دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا ذمہ داران کسان چی دی اگر تشریف فرما دی چی استاسو آواز دا دی آواز سر یوی استاسو گد دا دی اگے سر یوی اور استاسو قدم دا دی قدم سر برابر اچتی گی دا صرف دا اللہ رضا دا پارا اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر وفا دا پارا دا کار دے انشاءاللہ ٹولوے کوئی کنا جی عرب کریم دل توفیق در کی آمین اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله تاسو خاریانو تداسی لیر خد نظر سر نگو رہی
خدا بوڑے گانے ڈیر مزے دار خبر کہیں وہی دادا ماں خام وقت دے دا پنجو وقت اسے کی بدے کے نہ پتے کہ سڑے دعا کہی نو اللہ پا کے ڈیر چٹ پٹ قبول نہ دعا دا سے انداز سرو کہی رب کریم نا چ اللہ پا کے چٹ پٹ قبول کی الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سترته ولا عيبا إلا سترته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مبتلا إلا عافيته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا عدوا إلا خذلته ولا باغيا إلا قطعته ولا طالبا إلا نجحته ولا حيران إلا دللته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين أذانك